د حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت دے دے فرمائی چی د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نہ پختن اکڑے شوا چی د اللہ رسول پا کلامنو کی د ٹولو نا افضل کلام کم یو دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم والا پا جواب کی او فرمائل چہا غا کلام پٹولو کی افضل دے چ اللہ جل شانہو د خپل ملائکو د پرا منتخب کرے دے یعنی سبحان اللہ و بحمدہ. یدی حدیث روایت صحیح مسلم کرے دے. محترم مسلمانان ورونو یدی حدیث نہ معلوم شوا چ پٹولو کلامونو کی افضل کلام دادے چ کم اللہ جل شانہو د خپل فرشتو ملائکو د پرا منتخب کرے دے. فرشتی و ملائک دغ کلماتو ذکر کوي دا پٹول و کلامونو کی افضل کلام دے افضل کلمی دی. واڑی چان د پارا ثوابن حاصل کرے واڑی چ اللہ جل شان خوشحال کرے واڑی چی گناہن معاف کرے شی. لہذا دغ کلمات سار و ماخام ویستے اللہ جل شان حبا تاسو لرا اجر عظیم در کئی. سار مانزن بعد سل کرتو ویا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ و بحمدہ دارنگی د مازیگر د مانزن بعد د مر پریوتو نمخ کی سل کرتو ویا سبحان اللہ و بحمدہ سبحان اللہ و بحمدہ. د محترم مسلمانان ورونو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د سوال لس و کال وڑان دے سے د پاسا مخ کے دغ نقصہ منگ ترالی گلی چی مسلمانان دغه ذکر کوي ځکه دا هغه ذکر دی چې الله جل شانه د خپل فرشتو د پاره منتخب کړی دی. نو معلومه شوا چې په کلام کې افضل کلام دغه دوه کلمات دی سبحان الله وبحمده. هر یو کس دا ذکر کوي ځان ته ثوابونه حاصل کړي. ګناهګار ډیر یو دا ذکر ټیم نه غواړي. ښه خبر دا ده چې ورځ کې ته یو ټیم ورته وباسي یو شل دقی یو پنځلس دقی یا نیم سات توجه سر الله جل شانه ته کینی او ذکر روکې دا ډیره بهتر ده. او که نه په روان هم ذکر کولی شي په ناست هم ذکر کولی شي په ګاډي کې هم ذکر کولی شي په سیکل سوری ذکر کولی شي په موټرسیکل سوری ذکر کولی شي دفتر کې ناستې ذکر کولی شي دکان کې ناستې ذکر کولی شي او دارنګې هر قسمه حالات کی مثلا صرف او دسمات وغیرہ پدو حالتون کی غسل خانوں تشنابون کی آل تبا ذکر نہ کوئی نور بہار نو دس ضرورت شتا نور تا دا غسل ضرورت شتا ہر وقت کے ذکر کولے شی دغ کلمات دکی او دغ ثوابون زان دا پرا حاصل کی بیادلوئے سبحان اللہ و بحمده دغ کلمات ډیر آسان دی او ثوابونه ډیر زیات دي. د دیوبندی مسلک حنفی کاروان سټوډیو لخوا وړاندې کیږي.